بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټ، زما نوم آصف اقبال دی او مونږه په ایچ ټی ایم ایل په کورس سٹارټ اغستو. ایچ ټی ایم ایل ډېر امپورټنټ کورس دی. ما سٹارټ کې ویلو زه ټول نه مخکې هغه سټوډنټس ته ویلکم یم چې کوم کسان زما چینل سبسکرایب کو او هغې ته ډېر تھینکس او کوشش وکړئ چې دا نور فرینډس سره هم شیئرز کړئ چې نور ملګري ته هم فایده اوچته کړي. لاست ټایم مونږه دا فارم باندې سٹارټ اغستی و. ما تاسو ته ویلو چې فارم باندې به زه ډېر ډیټیل کې ځم. مونږ سره دا کوډز او په دې فارمز کې مونږ په دې کې مختلف قسمه فیلډ انسرټ کوو. نو لومبۍ ښه خبره خو دا ده چې دا فارم مونږه که دا لږ ځان له واخلم دلته ډېر کنجسټډ کېږي وخت سره سره. نو ښه خبر دا زه پیراګراف ټایپ کې والم. دا پی ټیګ مې واغوستو او پی ټیګ کې دا یو انپوټ چې کوم دی کمپلیټ دی لیبل او سره انپوټ فیلډ دا مې انکلوزډ انکیپسولیټ کو په پیراګراف کې. دغه شان مې دا مې انکیپسولیټ کو دې ځای کې یو پی کلوز شو دا. او د دې د بیا د انډنټیشن برابرولو لپاره موږ سره کیبورډ شارټکټ دی کنټرول بریکټ. کنټرول بریکټ باندې دا په خپل انډنټیشن کوي په سبلایم ټیکسټ کې. نو دا مونږ انډنټ کو او دا مونږ لږ مخکې کو. دا به ډېر صفا ښکاري. دا ځان له مونږ سره یو فیلډ شو، دا لیبل او دا انپوټ فیلډ او دا بیا ځان له مونږ سره لیبل او دا انپوټ فیلډ. ښه زمونږ سلسله شروع وه چې مونږ فارم کې مخکې ځو. نو اوس دې کې مخکې نیکسټ فیلډ اخلم. مثال په طور مونږ واغستو پی ټیګ کیبل او هغې کې مې لومبۍ واغسته لیبل او لیبل مې واغستو. دې لیبل زه جوړوم سټي دپاره. دا مې ولیکل سټي او دې ځای کې مې ولیکه چې سټي بیا هلته ښکاري. دا کالن چې دی یا دلته ټولو پسې چول پکار دي چې موږ سره کنسسټنسي راشي او یا یو نه بعد هم نه دی چول پکار. خیر مخکې بره کالن و په دې وجه دلته مې ولیکو. دې ځای کې مې ولیکو دا انپوټ ټایپ موږ سره راغی. دا بیا اګین ټیکسټ فیلډ وي او دلته زه به لیکم چې دې نوم سټي شو او چې دا زه دې سره ملاوم نه دا دې موږ سره واغسته سټي چې دا دواړه یو بل سره هوکینګ وشي. دا مې واغسته سمپل شان یو فیلډ مې نیکسټ واغستو. ټیک ده. د دې ځای کې انډنټیشن ډېر ګډوډ روان دی. خیر داسې خبر ده به انشاءالله مونږ سی ایس ایس کې بیا برابر کو. سی ایس ایس کې به دا مونږ بالکل انډنټیشن کمپلیټ شي. ښه دې کې نیکسټ فیلډ مونږ سره راځي. ډېر امپورټنټ فیلډ دی. هغې ته مو وایو ډسیبلډ. د ډسیبلډ هسې دا ډسیبلډ ویلیو هم ډسیبلډ ده، اټریبیوټ نیم هم ډسیبلډ دی. خو عام طور چې د کوم سیز اټریبیوټ او د هغې ویلیو سیم وي یا چې کوم ټرو وي نو بس هغه باید ډیفالټ مونږ هم داسې لیکو لکه داسې هم لیکلی شم ټرو از ایکول ټو ټرو او دا داسې هم لیکلی شو چې دلته زه لیکم د دې اټریبیوټ ویلیو هم ډسیبلډ ده. خو دا بای ډیفالټ ایچ ټی ایم ایل دی باندې اګری دی که فار ایگزامپل د یو اټریبیوټ هغه ویلیو ما او اټریبیوټ سیم وي یا ویلیو ټرو وي همیشه او هغه په ټرو باندې صحیح ریزلټ ورکوي نو ټرو لیکلو ضرورت نشته. دا بای ډیفالټ هم ټیک دی. به ریزلټ څنګه داسې وي. اوس په دې سټي کې موږ لیکل نشو کولی. دا ډېر ځای کې په کار راځي داسې. خو اوس دا خو موږ سره سټیټک ویب پیجز دي چې کله موږ انشاءالله ډاینامیک ویب پیجز ډیولپ کوو نو بیا دا ډېر سمپل او ډېر ښه پاورفل سیز دی. دې ځای کې اوس زه یوز بالکل کلیک کولی نه شم او نه د دې زه یوز کولی شم. دا دې دپاره ما یو سمپل په دې ځای کې تاسو وګورئ ما اغستی میریټل سټیټس دی موږ سره. که فار ایگزامپل یو کس موږ تپوس وکړو چې ته میریډ یې نو چې دلته زه میریډ څنګه کلیک کړم نو دلته ماته نمبر آف چلډرن لیکي دا پلیس هولډر سره او بلینکینګ پکې کرسر کوي چې نمبر آف چلډرن دی څو دي 3 4 یا څونه دی دې ځای کې ورکړه. که فار ایگزامپل ویډیو وي نو هغه دپاره هم دا ټیک دی. خو که یو کس دې ځای کې سنګل ورکړي که نه نو ګوره دا موږ سره دې ځای کې شو ډسیبلډ شو. اوس دا ته زبردست کمال دی چې دا چونکې واده یې نه دی کړی نو په وجه د هغه بچي نشي کېدی نو سنګل سره په خپله ډسیبلډ کېږي او میریډ سره موږ ته ځای پرېږده. نو دا داسې ځای کې په کار راځي. اوس ډیفینټلی دا چې کوم فارم ما کړی دا یو فارم د دې کوډ ډېر کمپلیکیټډ دا شوی په جاوا سکرپټ کې دی. د کورس بیانډ دی په سکوپ یې شته نه دلته په دې سکوپ کې موږ ډسکس کوو انشاءالله. که چېرته ټایم میلو شو موږ جاوا سکرپټ کورس شروع کړو یا زه وکړم.
خاص دې کوډ دا دی دا موږ سره د جاوا سکرپټ ټول یوزج دی نو په جاوا سکرپټ طرف ته خو نوزو مونږ HTML کې خو ما صرف سمپل دی یوز خو چې د څه یوز دی نو دا یوزج دی چې دا مونږه په کار راځي ډېر زیات ضروري راځي چې کوم فیلډ د یو پرسن متعلق ریلیټډ نه نو کوشش وکړو چې هغه سره ریلیټډ دی نو بیا هغه سره ورکی لکه دغه کې سټي فیلډ خو ډیسیبل چرم نه دی په کار خو داسې یو فیلډ چې هغه د یو کینډیډیټ نشي کېدی په کار چې هغه مونږ ډیسیبل کو ها بیا نیکسټ مونږ سره راځي د دې نه بعد آټو فوکس آټو فوکس مونږ سره بیا ګینو مکه خبره ده کله ته مونږ ټرولی کو کنیلی کو نوم ټیکتا نو دې کې ودا کمالي چې کله ز پیج تراشم او پیج ز انټر کم نو دی اتوماتیکلی کرسر دغه فیلډ کې ودري چې کم فیلډ باندې مونږ آټو فوکس راوستي او دې کې سټي فیلډ باندې ما آټو فوکس لیکل دي نو په دې وجه په سټي فیلډ کې کرسر ولاړ دی د آټو فوکس صرف دا کوي چې بس سمپل هغه فیلډ ته ډایرکټ کرسر بوزي چې کم کې مونږه آټو فوکس لیکلی نیکسټ ورپسې دی ویلیو فیلډ په کار راځي چې کله مونږ ډیټابیس نه ریډینګ کوو نو بیا مونږ ویلیو فیلډ اچو لکه مثال په طور زه یم چېرې زما زیاتر دا فارم چې چاله جوړوم زیاتر سټوډنټ زموږ چې دی د مردان سټي دي نو که یو کس سو مردان سټي انټنشنل لیکل نه غواړي نو بس ټیک هغه فارم سبمټ کی نو سټي مخامخ په دغه اتوماتیکلی مردان راځي دا وګوره بره URL کې city is equal to مردان راغی دا داسې ځای کې په کار چې بای ډیفالت موږ ته پته را مثال په طور زه یو فارم جوړوم یو امپلایز لا یو سټوډنټس لا او د هغې ما ته په پته لګي 80% سټوډنټس د مردان دي یا 70% سټوډنټ مردان دي نو ښه خبرداره چې دا فیلډ هغې ته لیکلو کې بچ راولم که هغه دې ځای کې بل سټي لیکل غواړي نو بالکل لیکلی شي مثال په طور هغه ولیکو پېښور یو لیکو نو هم ټیک ته بس هغه بیا پېښور پاس کړي ځای کې اوس سټي پېښور پاس شو خو بای ډیفالټ که داسې چېرې ماته پته ډېر خلک د دې سټي دي یا سټي یوازې نه چې کوم څه مونږ ته پته بای ډیفالټ ویلو به دي دا ورکوي نو د هغې دپاره ښه خبرداره چې هلته مونږ لیکو ویلیو فیلډ دا د ډېر ښه یوز دی بیا ورپسې نیکسټ مونږ سره لاست راځي ریډ اونلی خو د نوم نه پته لګي چې بس هغه وکې مونږ چینجز نشو کولی او زه یم چېرې ما سره څومره دغه دی دا څومره مونږ سره کسان دي ټول د مردان دي سټي کې بس هغې بیا لیکلو ضرورت نشته چې مونږ دغه نه تپوس وکړو نو په دې وجه که دې ځای کې زه اوس بل څه سټي لیکل غواړم نو زه نشم لیکلی دې ځای کې سره ټایپینګ کېږي نه نو دا مونږ سره شو سټي دا د ریډ اونلی کمال چې هغه ته وښکاري دا سټي مونږ دا واغوستو او ریډ اونلی چې چینجز کولی نشي یوازې اګین بیا سټي نه داسې اني ویلیو چې هغه د ټول یوزر دپاره سیمي یا ټول امپلایز دپاره سیمي نو هغه به مونږ ریډ اونلی کې هغه ته راولو چې هغه ته وښکاري او چینجز پکې نشي کولی نیکسټ زه یو فیلډ اخلم مثال په طور مونږ چې کوم دغه روان کړی دی فارم نو دا د سټوډنټس دپاره دی نو زه یم چېرې د دې سټوډنټس نو مارکس څه خبره کوو دا مې لیبل ولیکلو او لیبل جوړ مې کو چې فار مارکس د هغه نه واخلو دلته ورته ولیکو انټر یور مارکس او بیا ورپسې انپوټ فیلډ واخلم او دې په لیکم نمبر دې نه مخکې مونږ لیکو ټیکسټ ټول ټیکسټ فیلډ مونږ کړو دا فرست ټایم ما نمبر فیلډ وکړو او نیم مې دلې ورکړو مارکس آی ډي اګین سیم آی ډي ښه خبره چې زه ولم دغه آی ډي ورکړم مارکس دا مې څه وکړو نو دلته چې دا ریفرش کړم نو دلته مونږ سره انټریور مارکس راغی او دې سره دی ګوګل کروم اتوماتیکلی داسې اپ اینډ ډاون ایروز واچول چې دې باندې مونږ کلیک کوو دا به ویلیوز دی کې چې ماینس طرف ته تللی شي او پازیټیو هم تللی شي انفینټي دواړو طرف ته تللی شي خو دا بیهیویر په مختلف دغه کې براوزرز کې مختلف دا ورکوي په دې براوزر باندې دا ورکوي چې دې کې دا ایروز ښیي او دا ویلیوز ورکوي اګین ښه که په دې کې مونږ اے بي سی اخلو نو اے بي سی د دې کې سره لیکي هم نه الفابیټک چې څونه کریکټرز دي یا سپیشل کریکټرز لیس دین ګریټر دین ایکول دا کریکټرز دې کې سره اخلیم نه ځکه دې ډیټا ټایپ مونږ سره نمبر دی دې فیلډ مونږ سره ټایپ نمبر دی دې نه علاوه دې کې اوس چې کوم اټریبیوټ راځي هغه دې کې لومبی اټریبیوټ ته مینیمم
نو مینیمم ډیفینیټلی مطلب دا دی مثال په تور مونږ سټوډنټس ته وایو چې مونږ یو ټیسټ کنډکټ کوو خو هغې کې به هغه کسان اپیر کېږي چې د هغې میټریک مارکس کم از کم 600 او میکسیمم به مونږ ولیکو چې میکسیمم مثال په تور زه وایم چې بس میکسیمم 800 د دې نه سیوا نه د 800 نه او د 600 نه کم نه نو دا مو کې مونږ اغوستی شو دا مې ریفریش کو اوس که دې فیلډ کې زه ویلیو لیکم مثال په تور 450 او زه فارم سبمټ کوم نو ما ته به وایي چې ویلیو مسټ بی ګریټر دین آر ایکول ټو 600 د 600 نه سیوا او د 600 نه برابر ویلیو اخلي 600 نه کم ویلیو نه اخلي که مثال په تور دی کې زه ورکم 650 نو دا بالکل سبمټ کی دا وګوره مارکس از ایکول ټو 650 رااله خا فار ایگزامپل دی کې زما د 800 نه سیوا مارکس ورکړم ولیکه 803 او دا مې گو کو نو اگین ما ته چې ویلیو مسټ بی لیس دین آر ایکول ټو 800 د 600 نه به سیوای او د 800 نه به کمی چې کم دلته موږ لیمټ ورکړی دی نیکسټ دی کې موږ سر راځي که دی کې موږ نمبر ولیکو دا موږ اپ ایرو خو نو دا به ویلیو سیوا کوي خو چونکې موږ الریډي خپل لیمټ نه وړېدلی یو مثال په طور ما 700 لیکل او اپ ایرو زه وایم نو دا به 1 نمبر انکریز کوي خو که فار ایگزامپل دی کې زه دلته ولیکم سټیپ نو سټیپ په دا کار کې سټیپ ما ورکو 2 اوس په 2 جمپ کوي دا ما دلته ریفریش کو او دی کې ما اگین مارکس ولیکل 700 او دا مې سټیپ کو نو دا اوس 2 جمپ کوي 7 10 7 12 14 داسې مخکې ځي او دا چې کله فل خپل لیمټ ته ورسي لیمټ موږ سره دی 800 نو د هغې نه بعد که د زه دا بټن وایم نو دا بټن مو مخکې ویلیو نه پاس کوي ځکه چې به د دې اپر لیمټ چې کوم هغه راورسېدو چې کوم ما میکسیمم ورکړو د دې نه علاوه د دې اګین موږ ویلیو هم ورکولی شو ویلیو فیلډ چې کوم موږ وایي هغه په ټیکسټ فیلډ کې هم اپلیکیبل دی په نمبر فیلډس کې هم اپلیکیبل دی دا څه خبره شته نه زما په خیال دا لیکچر دې ځای پورې کافي و اګین زه په دې باندې سلو روان یم ځکه چې زه یم چې هر سټیپ کلیر شي او پورا هر سټوډنټ دې متعلق چې کوم څونه کنسپټس دي هغه کمپلیټلی ګراسپ کړي صحیح طریقې سره او هغه یوز کړي هغه پریکټس کړي هغه ډے ټو ډے لایف کې خپل پریکټیکل لایف کې راولي او ګور سټوډنټس کې چاته پکې ان شاء الله څه مسله وه نو موسټ ویلکم تاسو بالکل تاسو کولی شئ اینڈ تھینک یو فار واچنګ کوشش وکړئ چې خپل ملګرو سره ویډیو شیر کړئ لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ تھینک یو السلام